دین د پاره دي چې اسلام پالو سي اسلام تطبیق سي. ټول خلک وویني اسلام دې ته اجازه نه ورکوي او اسلامي امارت هم دې ته اجازه نه ورکوي چې ښځې دې کرکټ وکړي یا دغسې لوبې چې په هغو کې د دوی بې ستري راځي اسلام دې ته اجازه نه ورکوي. دین دپاره دی چې اسلام پالو سي اسلام تطبیق سي او موږ تر خپلو اسلامي اصولو او تر دې په هېڅ وجه باندې تېرېدلی نه شو. که هر څومره زموږ په خلاف باندې عکس العملونه راوپاري خو تر اسلامي رول او اسلامي اصولو څخه موږ تېرېدلی نه شو.